دا اوس وختو کې د ای آی انجینر او ماشین لرنینګ انجینر جاب ښه معاشات هم لري او اکثره خلک دغه پوښتنې کوي که زه غواړم ای آی انجینر سم یا ماشین لرنینګ انجینر سم د دې لپاره یو روډ ماپ سته، یو څه زده کړم، آمادګي ورته ونیسم، راتلونکي کې ستا په نظر فرصتونه سته ورته؟ او روډ میپ خو بیا مطلب اماغه شروع کیږي چې ته باید اول د کمپیوټر ساينس فندامنټل باندې پوهې چې اول ما ذکر کړل کنه چې پروګرامینګ بیسیک باندې پوهې، کمپیوټر ساينس په ډیټا سټرکچر په الګوریتمونو په ټولو شنو باندې پوهې. بیا غیر وروسته ماشين لرنینګ راځي. په ماشين لرنینګ کې بیا یو د درې نور علومونه نغدي انوال دي، مطلب هغه پکې دي چې مطلب ریاضي دا او احصایه دا او لینیر الجبرا دا او دا شوینه دي. د ماشين لرنینګ د ماشين لرنینګ هغه چې کومه لیټرسي دا چې سوپروایز لرنینګ دا سوپروایز لرنینګ دا مختلف الګوریتمونه دي او چې کوم ټرمز په ماشين لرنینګ کې چې راځي هغه ټول سره باید بلد دي چې دا څه معنا لري. مختلف الګوریتمونه بیا دا ټول باندې پوه شي. بیا ضروري نه چې ته بيخي ایکسپرټ شي په میت کې. اکثر خلک یو شای شروع کوي وای چې نه دا به تر اخره پورې نه رسولي، هغه بل ته نظم کنه. دا یو غلط اپروچ دی چې مطلب نه ته سر زده کا پریکټیس کا اپلای کا بیا به روسته ډیپ به روسته به لاړ شي کنه. اکثر خلک اول نه ډیپ زیاده به وخت ضایع کوي. نو ماشين لرنینګ الګوریتمونه غیر لیټرسي سره چې باید سره بلد شي. ما وضاحت درکړم چې دا ماشين لرنینګ دا ټول الګوریتمونه اوس ډیپ لرنینګ ته روان دي چې مطلب د مونږه کولای شو چې هر یوز کیس په ډیپ لرنینګ باندې حل کړو. په ډیپ لرنینګ یو ډیس ایڈوانټیج دا چې ډیر کمپیوټیشنل پاور غواړي کنه. نو هغه بیا د ماشين لرنینګ الګوریتمونو سره چې سره عادت سو بیا د دې لپاره په پایتون لینګویج ډیر مهمه ده. مختلف لایبرری دي پکې پای چارت دا مختلف هغه دي سره باید بلد شي کنه. دې کې مطلب مختلف وز د کمیونټي غټ ریپوزیټری هاګینګ پیس کې مطلب ته بیا هغه باید شي اوپن سورس ماډلونه دی هغه واخلي، هغه باندې سم پریکټس په وکی هغه سره ځان عادت کی چې دا څنګه کار کوي. په ماشين لرنینګ کې مختلف ټرمز دي چې څنګه یو ماډل پوینټ ټیون کوي چې مطلب خپل ډیټا ټرین کوي بل راځي یا مطلب دا ټول شنو سره باید بلدي. نیکست باید دې سره ځان بلد کی کنه. نو له بیسیک نه شروع سو د کمپیوټر ساينس ریاضي سوا او احصایه سوا لینیر الجبرا سوا دا ټول شنو چې زده کړل. بیا مطلب پریکټیکل دا شنو په ماشين لرنینګ کې د لپاره لایبرری جوړ شوی دي او شنو جوړ شوی دي چې دا ته باید څنګه بیرته اپلای کی کنه. به چې دا څنګه اپلای کړل بیا غین وروسته د هغه ډیولپمنٹ لایف سایکل د چې دا څنګه ته بیا مطلب چې چیرته ډیپلوي کې یو چیرته هغه کې هغه سره ځان بلد کی چې څنګه یوز کی او هارډویر سره باید ځان بلد کی چې لپاره مارکیټ کې کوم هارډویر موجود ده او کوم هارډویر هغه د هر هارډویر خصوصیت دا کوم ماډل ز کوم هارډویر باندې رن کوي سم. نو دا پورا هغه دی او په یو جمله کې بدا او په یو جمله کې بیا دا جواب کوم چې دا څنګه چې اي اي نو کې نو ډېر ډیټیل جواب ورکړي. او دا دې ته مهم ټاپیکونه ذکر وسو دا چې ستا خبره که هر موضوع چې موږ دا اوس خلاص باس وکړي هر موضوع ځان ته یو سپیشلیست بیا هم د اي آی څخه کولای شي چې دا پوښتنې ټولې وکړي.